ما خواهش داو چې کوم له چا کوم مشرانو رحلت چې شوی دی د غوی د پاره هم زما زړه کې دو چې کاش دوی سره میلاوې دوی سره میلاوې دوی سره میلاوې خو په دې ژوندي اتلانو کې داسې اتلان دي زمونږه چې د غوی سره زما ملاقات نه دی شوی نو د دې دستورې په برکت به زما د غوی سره هم ملاقات وشي نو دا هم زمونږ دپاره ډېره د اعزاز خبره ده چې زمونږ استادان زمونږ مشران زمونږ د ژبې د کلتور د روایاتو ساتندویه لیک شخصیتونه د خبرې شخصیتونه په هر دریز خلکو ته د وړاندې کولو شخصیتونه او زمونږ فخر او زمونږ ویاړ هغه مونږ ته راغلي دي او مونږ ته دا دي مخامخ ټول ناستی الحمدلله په کار خو دا شخصیتونه زلول دوی نمانځل د دوی کارونو ته درناوی ورکول دا د سټیټ او د ریاست داسې کولې خو چونکې د مغموم صاحب خبره چونکې پکې راغی مغموم هغوی یې نه کوي نو داسې نه ده چې څوک د خپل کار نه کوي نو مونږ دې ورته خپل کار پرېږدو که څوک یې کوي او که نه کوي دا زمونږ کار دی مونږ په دې د دې نامې سره ژوند کوو مونږ د ژبې سره مینه کوو خپل کلتور باندې مین یو مونږ خپل ولس د نوې تقاضو سره مخ په وړاندې بوتل غواړو مونږ د قلم په ذریعه او د خبرې په ذریعه مونږ خپل پیغام رسول غواړو مونږ دنیا ته خپل روڼ مخ ښودل غواړو په مونږ چې کم تورونه لګي کم داغونه په مونږ لګېدلي دي مونږ د هغې د وینځلو کوشش کوو او په دې ټولو خبرو دپاره زمونږ دا مشران دا اتلان دوی دا خپل ذمهواري ګڼلې ده او ډېر په ایماندارۍ سره لګیا دي تر نن ورځې پورې هغوی لګیا دي خپل کار او خپل صلاحیتونه په کار باندې راولي دا زمونږ دپاره ډېر د ویاړ خبره ده مونږ په خپلو نیش نیمګړو وسایلو کې لګیا یو هیڅ قسمه مالی تعاون براسري دغه قسمه نه د ریاست لخوا نه د بل چا لخوا او نه مونږ الحمدلله مونږ هم دومره خوددار یو چې مونږ د خپل هر تقریب هر غونډه هر ناسته په خپلو وسایلو کې دننه په خپل سرو نن هم دا تقریب چې دی د دې ملګرو په تعاون سره د دوی په اعانت سره را جوړ شو نو کمی به شي خو به خامخایي ځکه چې نه خو مونږ دومره وسایل لرو چې مونږ ټول ستاسو د شان مطابق هغه شانتې انټرټین کړو ستاسو هغه شانتې درناوی وکړو خو په زړونو کې چې کومه ستاسو سره مینه لرو کوم محبت لرو خپلو مشرانو له خپل د دوی په کار باندې د دوی په زیار باندې مونږ زاد ورکوو او ډاډګیرنې کوو او سمتې لرو چې دوی به همدغه شانتې د راتلونکي نسلونو رهنمایی کوي او هم د دې ځای نه به انشاءالله دا خبرې به پورته کیږي زمونږ زلمي کول ته زمونږ نسل ته هغوی ته به رسي او د دغه ځای نه به یو جنون لیډرشپ را پیدا کیږي چې هغه به د پښتون هم نمایندي هغه به د خاورې هم نمایندي هغه به د کلتور هم نمایندي او مونږ اوس هم که مونږ په سیر کې پوړی نه دی ریشلې خو بیا هم دومره کار کړی دی زمونږ د مشرانو چې د نور الامین صاحب کتاب اوسس لا راغلی خو نه دی خو زر به راشي چې پښتون دانش او ورسره د هغې سوګړې یعنی چې کوم زمونږ په حجرو کې زمونږ په ذاتي محفلونو کې زمونږ په ډاګونو کې زمونږ په لارو کوڅو کې د مشرانو د خولو نه کمی د کار او کمی د علم او کمی د فلسفې او کم د ژوند د طریقې خبرې وزي او وتې دي هغې را جمع کړي دغه دنیا ته مونږ وړاندې کوو د هرې هرې خبرې په شا باندې یو لوی لوی تاریخ پروت دی زه ستاسو وخت ډېر نه اخلم زه خبرې خو مې ډېرې زړه غواړي خو خبرې به هم ستاسو نه اورو او شعرونه به هم ستاسو نه اورو زه صرف دا یو خبره په کول غواړم چې نن مونږ همدا په تړون شادي حال کې د دې د اونرز سلمان خان مننه کوو چې هغوی مونږ له
زی منگ لراکو پا دمرا خزی کی زمانگا ناستو شو دا یواز دیدار نا دا منگ لی هر وقت منگ سرا خپل مرستو کومک و خپلی دخپلی مینی اظهاری کرده دی سچ پا لرکی دی روان سچ پا برکی کی گی دا دی حساب با هم دلی هم پا معاشر کی کی گی او ناشونی ندا که پیدا و باچا خان دلتا کی ناشونی ندا که پیدا و باچا خان دلتا کی زینی گولو ندا سی وی چی پا کندر کی گی گی ناشونی ندا که پیدا و باچا خان دلتا کی زینی گولو ندا سی وی چی پا کندر کی کی گی او یو ملاقات زمانگا شوی و پتیر اختر کی یو ملاقات زمانگا شوی و پتیر اختر کی بل ملاقات با ملخیرہ بل اختر کی کی گی او شیر دے چی د پختونخوا د وسایلو خلاصه دا ده چې د پختونخوا د وسایلو خلاصه دا ده چې فصل د بل دی او زمونږ په دفتر کې کیږي د پختونخوا د وسایلو خلاصه دا ده چې فصل د بل دی او زمونږ په دفتر کې کیږي او د چا کګو وګو بڼو داسې سبق راکوو د چا کګو وګو بڼو داسې سبق راکوو چې بغاوت خو په هر وخت په هر لخکر کې کیږي او شعر دی چې انسانیت او ځینې خلک دا دې نه منم انسانیت او ځینې خلک دا دې نه منم ومنم څنګه چې نکریزې په نختر کې کیږي روانېږي او نفرت په زړه کې که کوي رانه کوي دې خیر دی نفرت په زړه کې که کوي رانه کوي دې خیر دی انکار چې کیږي د اسلام نه نو مندر کې کیږي او مقتدا چې لوهارا هلته قتل عام د ارمانونو کیږي لوهارا هلته قتل عام د ارمانونو کیږي چرته چې شوخه تماشې په مازیګر کیږي نرمن زه حقیقت دار چې دا تقریبا ما ته خو ول اندازا نه کید صرف یو ټلیفون شوی چې دغه سی یو پروګرام دی او تاسو تاسم پاغی اتلانو کر ما کورواله تمی وی ممزیم پا اتلانو کی شامل کړی ما خوشالم ډیرو ما نو اوس چې دا تقریب په کم رنگ او په کم انداز باندې مولید نو ما سوچ کولو اسې خو دی چې د خپل د دې تنظیم دا مرستیال مل ملکن ټول کنی خو زیاتو سرگرمونه زو واقف ما د دې ټولې سرگرمه ډیری سنجیده او ډیر د کار سرگرمه د پښتو ژبې ادب کلتور او د ودې د پاره چې دی کوم ګامونه پورته کړی دی وخت په وخت هغه ډې هغه لا د ستایلو دی او دا تقریبا د دې په شا چې کوم سوچ او د دې مشران زه ډېر د نږدې نه پیژنم او د ډېر وخت نه پیژنم نو د دې د سوچ نه هم زه واقف یم د دې سره چې زما کاباسین یوسف زی صاحب دی او که بخروان عمر خیل صاحب دی او که گوهر صاحب دی او که اقبال شاکر صاحب دی او د دې دا ټول ملګري پښتو ژبې او ادب د پاره د دې سوچ او د دې فکر ډیر د اعلی اوچت درجې دی زه ورته سلام کوم په دواړه لاسه ورته سلام کوم او زه دا اوس دې خبر وکا په دې تقریب کې خو ډیر داسې زمونږ ادیبان شاعران او مشران دي چې هغه موږ لیدلي وو خو د ټولو نه غټه خبره دا ده چې ما دلته داسې مشران ولیدو په ړومبي ځل مې ولیدو دا لقمان کیمور صاحب ما په ړومبي ځل ولیدو نوم یې د زمانو نه زه واقف وم ټولو نه غټه خبره دا قاسم محمود صاحب دی قاسم محمود صاحب چې موږ لکانو او کله دا زمونږ دا کورسونو دا کتابونه اکثر به شاټو نه به میلاوېده یا د پښتو ډېر اهم کتابونه چې هغه به په مارکیټ کې نو نو هغه به دی ریپرنټ کړي وو د مرزا خان انصاری دیوان ما ته یاد دی د وړکوالی نه ادبی خدمت قاسم بنوی به پلی کلو د شهدا دیوان ما ته یاد دی د خیر البیان باندې د رفی صاحب نه یو ډیر اعلی مقدمه لیکلی وه د هغې په ابتدایي چاپ باندې مقدمه خو د عبدالقدس قاسمی صاحب چاپ ته هغه په خپل ځای د هغې خو خپل اهمیت دی دی چې کوم متن بیا دوباره چاپ کړو نو په هغې باندې د افغانستان د ډیر لوی محقق حبیب الله رفی صاحب نه مقدمه لیکلی وه هغه لا د کار سیز دی دغسې دلته ما دا نور مشران چې کوم ولیدو شهزاده حیران صاحب ما په ړومبي ځل ولیدو نوم به چې دی یغیشتو ما به ځان سره نوټ کولو جمعه خان افغار صاحب ما ولیدو فضل رحیم لوهار صاحب ما په ړومبي ځل ولیدو داسې نور ډیر ګرم ګڼ مشران
ما ولیدو ډیر زیات خوشاله ما او زبست داد ورکم ذات خو مشران ورکی لوی خلق ورکی خو زدا کار د دې ستایم او په اما سراغ لفظونه نشته چې زی په غیبه نه واستایم خوشاله پدیمه چې زمونږ دلته کې او ټول هاغه د سر کسان د همیش سیب نه دی رانول ته د نمونه دلته لیکلی دی سو پریخي نه دی سب سچی پاتی دی اب ان شاء الله په دویمه برخه کې دی ویلی دی هغه په دویمه برخه کې برازي ټول په یو ځای بیا کې دین شو یا سو نو هغه خلکو ته هغه په دویمه برخه کې مونږه دغه کو دلته دا کوم مشران چې دی زه خوشاله پدیمه چې زما د شوبې چې مونږ هم اتلان غنلیو په سبا نه کار روان دی او په سبا نه شوی دی په اباسین صاحب باندې مونږ شکر الحمدلله کار کړی زمونږ شوبې زرنو شهاب صاحب باندې زمونږ شوبې کار کړی دی قریشی صاحب شکر دی چې موجود دی او تاسو ته صادر په سر کو آنر مو ورکو مونږ هم پی ریسرچ کړی دی په زبیر اسرت صاحب راته ګوري په دی باندې ریسرچ روان دی دریاب صاحب باندې ریسرچ روان دی اسیر منگل صاحب باندې روان دی په نورو مشرانو باندې روان دی کار شیر افضل صاحب باندې په شیر افضل صاحب باندې مونږ تیسس کړی دی بالکل پاغي باندې کار شوی دی روان دی خوشاله پدې مچ ما ډیر مو د پس چې زما د شوبې نه چا ریسرچ ډیګری غشتي وی لکه بارام زخمی مده صاحب دینه پس ما نو لیدلې زه ډیر زیات خوشاله شم ما پکې بارام زخمی صاحب ولیدو بدر الحکیم حکیم صاحب هم زمونږ د شوبې نه ایم فیل کړی دی ما ډیر وخت پس ولیدو خوشاله ما اسلم تاثیر صاحب بھی ولیدو زمونږ د شوبې نه ایم فیل کړی وو ډیر زیات هلته کې په سوشل میډیا خو ستاسو سرګرمونه خبریږو خو ډیر خوشحاله شم نو دا د دې تقریب برکت و که دا تقریب نو د مرستیال مل ملکنډ دا هڅه نه وه او دا مثبت سوچ نو دا اعلی او ارفا سوچ نو نو نن به مونږ دا مشران او دا مرګري او دا کشران دا به مونږ نه لیدو ښه او دا روایت زما خیال دی چې زما زه خو ډیر نظم تقریباتو له خو شاید چې دا ړومبی ګام دی په دې پښتونخوا کې په دې سوچ دا ړومبی ګام دی او دا سوچ هم د دې دغه کو ډیولپ کو چې دې مشرانو ته اعزاز ورشي او په کار ده چې دا مشران اون مانځلی شي په دې اعزازاتو باندې مونږ سره سدي کتاب مونږ ولیکو کې ادیب په خپل چاپ کی او بیا مونږ وی شو چې دا ستاسو دا ستاسو دا سټیټ کار وی بیا چاپ کول په افغانستان کې چې څوک کتاب ولیکي نو هغه سټیټ چاپ کوي ډیرو ملکونو کې مونږ کتاب لیکوم په خپل رائټر چاپ کوي او بیا وی شو او که دکان ته یوسو نو دکان والا وی چې په نیمه بیا ما سره کېد خو چې خرڅ شي نو پیسې به درکوم زمونږ د رائټر چې څومره سپکاوی روان دی او څومره په کومه طریقو باندې روان دی رائټر خو د ډیر لوی اعلی او رفا مقام شخصیت وی نو خبره دا ده چې په داسې ماحول کې دا کوم ماحول چې را جوړ دی د مصنفینو د پاره د لیکوالو د پاره د دانشورانو د پاره د پوه خلکو د پاره په دې ماحول کې چې دا مرستیال مل ملکنډ دا کوم کردار دا کوم اقدام اوچت کو او یو منفرد اوچت کو او پړومبی ځلی اوچت کو زه ستایم او زه دا دعا کوم چې د دې دا سلسله هم دغه سي جاری کوم مشران چې پاتې چې دویمه برخه کېږي هم شامل شي ډیره زیاته مننه خوشاله اوسه او خاد او آباد اوسه ابراهیم محترمو دا کوم پروګرام چې مل ملکن تنظیم کړی دی زما په خیال باندې د دین مخکې موږ سره صدا سي مثال نشته په دې وجه هم د ستایلو وړ دی او په کار دا چې دا ولا مونږه په څومره طریقو باندې چې ستایلی کېدی شي دا ولا استایو بلکې زه به اقبال حسین افکار صاحب ته خواست وکړم چې هغه دې دې رپورټینګ وکړي او مونږ ته دې راولېږي مونږ به یو ایډیشن په دې باندې خاص چاپ کړو په کار د چې نور هم ملګري دې سره مرسته وکړي او د دې مونږ هر څومره ستاینې چې وکړو دا کمه ده ډېره مهرباني ادبي دوستانو شرانو همزولو او استادانو په جمع سلامونه د ټولو ناول خو زه د مرستیال لیکوال مل ملکنډ د دې تقریب په انعقاد باندې دوی ته مبارکي ورکوم ډېر منفرد انداز کې روان دی او منزلی کېږي او منزلی شو او بیا د دوی ټولې کابینې لا چې د لوزنامې حلف اوچت ک په هغې باندې هم مبارکي ورکوم او د دې دا ګام
چې سمره هم استایل شي نو هغه به کم وي ځکه چې دا زمونږ د ټولو شاعرانو ادیبانو او دانشورانو په شریکه باندې دنیا ته یو پیغام دی مونږ شرخوخی نه یو مونږ امن پسند یو مونږ ټیررسټ نه یو مونږ د مینې محبت او د امن علمبردار او پاسداران خلک یو په مونږ کې هیڅ قسم بغض حسد کینه عناد دشمنی او تربګنی نشته مونږ ټول یو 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 او یو به یو انشاءالله تعالی نو زه په دې باندې هم د دې تنظیم ستاینه کوم چې دا دومره لوی لوی لیوینګ لیجنډ ژوندي اتلانې په یو ټغر باندې راغونډ کړل او هغوی یې ونمانځل او درانه یې کړل د هغوی عزت افزایی او قدر افزایی وکړله الله تعالی دې دوی له ډېر ژوند ډېرې خوشحالۍ ورکي او ډېرې په خپلو نعمتونو باندې ونمانځي زه ډېرې خبرې نه کوم عبدالله جان عبد صاحب په شانتې ما هم ډېر خلک دلته ولیدل چې ما په لومبي ځل باندې ولیدل او د هغې په لیدو باندې ډېر زیات خوشحاله شو خپل یو څو شعرونه به تاسو سره شریک کړم عباسین صاحب که اجازت وي دا غزل مطلب ده وژنې مې هم او راته وایي شور به هم نه کوي وژنې مې هم او راته وایي شور به هم نه کوي د خپل زخمی زخمی ځیګر ټکور به هم نه کوي که په مری دې څوک چاړه راکاږي اوف مه کوه که په مری دې څوک چاړه راکاږي اوف مه کوه دلته د ځان د خلاصولو زور به هم نه کوي که په مری دې څوک چاړه راکاږي اوف مه کوه دلته د ځان د خلاصولو زور به هم نه کوي او په دې وطن کې به په داسې حال کې ژوند تیروي په دې وطن کې به په داسې حال کې ژوند تیروي چې د وجود په تاو به سوځې اور به هم نه کوي مهرباني مننه په دې وطن کې به په داسې حال کې ژوند تیروي چې د وجود په تاو به سوځې اور به هم نه کوي او وایزا ځان ته دعا وکړه چې ژوندون دې خوږ شي وایزا ځان ته دعا وکړه چې ژوندون دې خوږ شي ما ته زما د قاموالۍ پیغور به هم نه کوي او زه څنګه ومنم چې دا دې اخیری گزارو زه څنګه ومنم چې دا دې اخیری گزارو چې دا دې وکړو زما جان نور به هم نه کوي زه څنګه ومنم چې دا دې اخیری گزارو چې دا دې وکړو زما جان نور به هم نه کوي او مقتدا چې په کوم هنر کړم حسرت په خپل ذات دننه په کوم هنر کړم حسرت په خپل ذات دننه وی د بیرته راوتو سلور به هم نه کوي او وژنې مې هم او راته وایي شور به هم نه کوي د خپل زخمی زخمی ځیګر ټکور به هم نه کوي ستاسو د ټولو دوه جهانه مننه وخت ډېر کم دی ټولو راغلي مشرانو کشرانو ته سلامونه او بیا د مل ملګرو ته د نوی کابینې مبارکي او د دې د همت د دې د هلو ذلو او د دې د جرأت ډېره مننه څنګه چې عبیدالله جان ډاکټر پروفیسر عبدالله جان چې زه ورته د ډېرې مینې نه عبید جان ویم هغه یې ډېره ښه خبره وکړه چې زموږ په پښتونخوا کې دا لومبی قدم دی چې هغه د مل ملګرو کې خو دا ځکه چې په دې ملګرو کې ژوندي هغه کسان دي چې هغه ډېر باهمته دي لکه عباسین صاحب شو شاکر صاحب شو بختی روان عمرخیز داسې ټول ملګري او د هغه ملګرو هم شکریا ادا کوم چا چې د دې پروګرام خدمت وکړو بس یو د غزل نه وخت لږ دی دوه شعره ویم یو خواته وخت
را نظما دخلین وڑی را کاگی یو خوات وخ را نظما دخلین وڑی را کاگی بل خوا جانان را نخواگ ده زندگی را کاگی او پر هر ظلمی د وخ پا آینه کی گوری پر هر ظلمی د وخ پا آینه کی گوری د خپل ستم کرخی زما پا بیوسی را کاگی او سرور خټکا د لمن پا داغ سود نشو سرور خټکا د لمن پا داغ سود نشو د تومت ختمی اشنا اس پا پگڑی را کاگی